د سټار فریش چینل لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په مخړه تازه لاندو مهم خبرونو ته د بلوچستان په قلات سیمه کې بم چودنې د سیمهیزو اسکو دوا اسکر وژلې درې نورې زخمیان دي د بلوچستان په قلات سیمه کې د جمعې په ورځ د بمې برید په نتیجه کې دوا اسکر وژل شوي او درې نور زخمیان شوي دي د قلات لیویز چرواکی د نوم نه خودلو په شرط پی و ای ډیواته ویل د جمعې په ورځ د قلات په جوهان نومې سیمه کې د سړک غاړې ته خخ بام هغه وخت و چودې د چمنیتی عسکرو غزمه کوله چرواکی ویل د چودنې په نتیجه کې دوه عسکر وژل شول او درې ټپیان شول ټپي عسکر درملنې لپاره د کوټې پوځي روغتون سی ایم ایچ ته منتقل کړای شوی دی خو روانه اونۍ په سیمه کې د یوې ځایي کمپنۍ پر موټر برید او د یوې بلې ساختماني کمپنۍ د قیمتي ماشینونو د سوځولو او د حکومتي ټیلیفوني شبکې تنبه په بام د چپه کولو ذمهواری د بلوڅ بیلتون غوښتونکو وسلوالو ډلو منلې دي او ذبیح الله مجاهد وایي طالبانو په کابل کې شپږ د عیشیان وژلي او دوه نورې نیولې طالب چرواکي وایي په کابل کې پرون ورځ او تېره شپه د داعش پر ضد عملیاتو کې دوه تنه د عیشیان نیولې او شپږ نورې وژلې دي د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد شیبه وړاندې رسنیو ته استولې خبر پړه کې لیکلي لومړی عملیات د کابل په ختیځ کې وشول چې دوه تنه د عیشیان پکې وژل شول مجاهد زیاتوي وروسته د کابل ښار اتمې حوزې اړوند کې د داعش وسلولو یو پټنځای کشف او مخامهال عملیات پرې پیل شول چې په پایله کې د داعش شپږ تنه وژل شول د مجاهد په خبره له وژل شویو د عیشیانو یو شمېر وسلې او مهمات هم په لاس ورغلی دي ذبیح الله مجاهد دا هم کوي چې وژل شوي داعش وسلوال هغه کسان وو چې په کاش ښوونیز مرکز د وزیر اکبر خان جومات او ځینو نورو سیمو کې بریدونو کې لاس درلود طالب چرواکي په دې عملیاتو کې د دوی د یوه وسلوال د وژل کېدل او یو بل ټپي کېدل هم تاییدوي قدرمنو لیدونکو له ملتیا مننه